ولا تسقل حرفا او نخلو بكي فصل فصل نخلو بي من ارتيل نه په ارت پم چانی تړ بالکل پکار او خدمت نه دیش مسلمت روغ جوړه د لاشیه فیها نشته کم داغ پاغه کې روغ جوړه وا چې داغ ماغم پکې ګور نه دې شوا به ذبح کوي شاب دلته علما یو مسله لیکلې ده دا په حدیث کې مراغله او قران نه معلومي د دې آیت چې غوا باندې دو کارونه به کې کارونه په دوه دي او فیدې به پوری سلور جوړیږي یو فایده خو د غوا دا ده چې که ذبح دې کړه نو غوښې خوړی شي دویمه فایده دا ده که کور کې ساتلې نو پیتې خوړی شي دا خو فیدې شو دا دوه او دوه کارونه دي یو کار دا دی چې په ارټ باندې تړلې شي چې اوبه پرې وباسي ځکه قرآن ذکر کړ دا جایز دی دویم کار دا دی چې غوایا غوی دی نو دی باندې یو کولی شي دا طاقت پکې الله چولی دی نور دی باندې سورلی کول دا ناروا دی دا ظلم دی دې لاور ته به تاسو تللی یې هلته مصري شا علاقه ده ټول دا د سکریپ او دا د اوسپنې کاروبار دی او به دا غویانو باندې دا لوی لوی ریړۍ تړلي دومره ظلم به وسه کوي ته به حیران شي او دا لوی لوی اوسپنې پرې چلی نور لاسه کوي څوک پرې خښتې چلی څو پنور کارونه کې دا ناروا ده حدیث د بخاری کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو نه مخکې امتونو کې یو سړی او په غوا باندې د پاسه سور شو هغه وته مخ راواړو وي موږ الله دې لپاره نوی پیدا کړ او بل په سیبه د شر مخ وکړل صحابو اے دا الله نبی غوا خبرې او شر مخ خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل آو دا خو عجایبات دي تیر شوي دي الله نبی ته په وحي باندې دا خبره وکړه دا خبر زمنا ما ابو بکر منی او عمر منی الله اکبر دی ته ما توبه صحابه وي په دې مجلس کې چې د الله نبی دا خبره کوله ابو بکر او عمر موجود نه وو نه ابو بکر شته او عمر رضی الله عنه شته خدای الله د نبی بدون غټ اعتماد دی چې حدیث بیان کو او ابو بکر او عمر رضی الله عنهما دوانه نشتا وي دا خبره زمنا او ابو بکر او عمر منی شک به کې نه کوي په ټول صحابه کې صرف دا دوه نمونه واخص دین دا معلومیږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تمام صحابو کې په چا ډیر اعتماد اول نمبر ابو بکر صدیق رضی الله عنه دویم نمبر عمر فاروق رضی الله عنه دا اغزو انان الله اکبر دین دا معلومیږي دی باندې دا بوجونه وړل بارونه وړل رېړې تړل دا ناروا دي دا ظلم قالو دی ویلې الان اوس جئت بالحق تارات لو کړه په پوره بیان باندې دا حق دو معنی دی جئت بالحق ابن جرير رحمه الله یو معنی دا البیان الكامل پورا بیان دی راته اوس کو موسی علیہ السلام ته مخکې هم پورا بیان خو دوی څه قصه خراب کړو دویم حق راځي په مقابل د باطل کې دیو جنا دلته دغه معنی نه د مراد چینه مخکې د باطل خبرې کولې ګینه نعوذ بالله موسی علیہ السلام ته اوس دی حق ویل بیا کافر کیږي مرتد کیږي هغه نه مراد دلته معنا دا ده اوس تاسو ته پوره خبره وکړه ده فلب هو دا غوای زم حق لا و ما کادو يفعلون او دوی نو نږدې چې دا کار یې کړی دا غوای به زم حق لا او دای چې زم حق لا په برکت ده ان شاء الله باندې الله رب العالمین دی باندې دا دروازه را کولا وکړه و ما کادو يفعلون دوی دې کار ته نږدې نو چې کړی خو بس ان شاء الله ویل الله تعالی نه کړه او ډیر وخت پوری چې کوم دی په دې پسې وي ګرځېد او ډیر وخت پسې پیدا کړه بازو کې وخت هم لیکلې دومره کال او دومره کال اي تساجد دی وای کوم دلیل نشته خو قران نه دا معلومیږي چې حکم ته خو پوره صح شوی بعض علماء دلته فواید لیکلي دا واقع د بقرې نقل کړي به فائدې لیکلي یو فائده پیدا لیکلي دی نه ثابت شو اثبات دی په دې کې د رسالت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه دا الله که حق پیغمبر نه دا قصه ته چا وکړه نو بنی اسرائیل کې تیر شوی دا او اکثر دا قصه به
يهود پټاولي ځکه دوی کوم د دې د مشران بيزتي ده چې ګوره دا الله حکم یې نه منلو او د غوا په ذبحه کې چل ول کو او دا ته چاو خو دل خلا او ته خو د پیغمبر نه کړ بل د دې نه معلومیږي دا خبره چې د الله رب العالمین امر کله راغې نو په دغه وخت کې به ته تعنت او اعتراضات او سوالات بیا نه کړې سوالات دروازه بنده شو بس دا نه چې د الله حکم راځي او ته به سوالونه نه کوې دا ولې دسي ده او دا ولې دسي ده او دا ولې دسي او د دې بس علت او د دې بس حکمت اجدا چل حکمتونو علتونو پسې مه ګرځه خو چې الله او رسول درته یو خبره وکړله نو که ستا وته ذهن رسیږي حکمت ته او که نه رسیږي که په حکمت یې پوهېږي او که نه پوهېږي بس عمل پرې کوه ځکه د یهودو پیښې مه کوه په دې باب کې او بل دا ثابته شوه چې انشاء الله دا یو مبارک کلمه ده د دې د وجې نه په امورو کې او په کارونو کې برکت راځي اوس دلته بله واقعه ذکر کوي بعضې خو چې دا واقعه مخکې شوې وه او بیا د دې غوا ذبحه وروستو وشوله خو دلته په بیان کې دا وروستو کړه د واقعې مخکې کړله بعض به کې دا ویلي دي چې دا په همدې ترتیب باندې دا کار شوی و چې دا واقعه د دې مخکې واقعې لپاره نتیجه شوه دلته الله رب العالمین یو بله خبره ذکر کوي او دا د دې یو بل قباحت دی د دې یهودو هغې ته څه ویلی کېږي اتهام البری اتهام البری دې ته وایي چې ته تهمت لګې په یو پاک انسان باندې جرم دې کړی دی په خپله او چې کله دا تا نه د هغې باره کې تپوس چې ته وایې چې ما خو نه دی کړی زه خو ته خبر نه یم خو کېدای شي دې بل وکړی بل چا باندې وراړی دې ته ویلی کېږي اتهام البری او دا هم د حیلې یو قسم دی هغه دا وه چې په دې بني اسرائیلو کې یو کس و د دنیا د فوایدو حاصلولو او د غرضونو حاصلولو دپاره راولګېد خپل تری قتل کړ څوک به نه و د هغه وارثان نور د دې دپاره راولګېد قتل یې وکړ چې قتل وشو هر چا ویلی دا ما نه دی کړی نو قاتل هم پکې ویلی ما هم نه دی کړی زه خو ته لا خبر نه یم زما دا تر چا وجلې دی ځان له سور سور کېده چې زما تره نه چا مړ الله رب العالمین ناشنا کار وکړ رب العالمین امدقه مقتول چې دا وجلې شوی دا الله را ژوندی کړو خپل قاتل و خود چې دقه ور راوجلې بس الله رب العالمین وشرموه جرم یې کړی او پټ او الله را ښکاره کړ و دا الله شان دی تاسو مو په دې تجربه کړی قتل چې کوم انسان کوي نو بس دا یو طریقه باندې را ښکاره کیږي بس یو طریقه باندې دا غیبی پته لګي نو دلته الله رب العالمین دغه واقع او ذکر کوي او هغه ته اشاره کوي وإذ قتلتم فأغوا كيت تاسو قتل کړو تاسو وجله نفسا یو نفس نفس چې دا په قران کریم کې تقریبا 213 ځله دا استعمال شوی دی نفس او اته معنی باندې برازي ارزه کې چې کوم معنی ول ترې مونږ ان شاء الله وایو نشان دی وکړو الله فرمایي تاسو یو نفس قتل کړو قتلتم نفسا نفس ته لیکي روح مع الجسد روح سرد بدن دا ټول نفس نفس دا رأتم فيها نتاسو مختلف شلعي دا غيد قاتل مباركي فيها من في قاتلها دا غيد قاتل مباركي مختلاف را شرد دي قاتل صد دي سلعي چا وجلي فدا رأتم درعك اخبل مانا دا دا دفع باب تفاعل دي پا مانا دا جګړې راځي یو یو توي دا تا کړې بل بل توي تا کړې په یو بل ورړې لګي ای دا قشل متدار اندې ته ویلې کی په عربی کې چې یو بل په یو کار باندې ملامت کول او مان به ګری دي ک کول د جبزان نه کار دي ک کېو بل ورتم به ودا تا کړې او دوی د قشان الزامونه په یو بل باندې لګول پته نه لګي والله الله چې مخرج رازایرون کې او الله راخکار کوونکې ما دا غس کوم تم تک تمون چې تاسو پټول الله را ښکار کوون کې ردا غس تاسو پټول الله رب العالمین ګور دا قاتل الله رب العالمین را ښکار کړو چې دغه سړی دی قاتل اوس د دې لپاره
چې قاتل په کومه طریقه باندې را معلوم شي اپ دې طریقه باندې چې دا مقتول الله را ژوندې کړو نو ده خپل قاتل یې وخوړل او دلته دا آیت چې ده په دې سورې بقره کې سوي واقع شو چې مړي را ژوندې شي ها سمه شو نوٹ کوي دوی مو ته ولیکل ما تاسو ته 15 واقعات به پوره کیږي ان شاء الله دا اوس دوی مو واقع ده چې مړي الله په دنیا کې را ژوندې کړي دلګ وخت ده پاره فقلنا ان من ویل اضربوه هو هيدا سره دی بعضه په بازي صد دي غوا باندې دي ته لیکي اظهار معجزه موسى عليه السلام دا موسى عليه السلام بل معجزه راخاره شو چې مړ يا رب العالمين را ژوند دې مونږ ویل هو هيدا مړ دا مقتول اضربوه کی دا حاضر مقتول تراجي دی بعضه په بازي صد دي غوا باندې دلته بازی خوچ کم دے دس قولی کڑی چی بی بعض دی حاپ بازی سمد دی مقتول بانی وحی دی نفس بازو یہ لی چی نا دا غوابانی دا سڑے والے شوئے نا دے ظاہری معنی ہم دادا چی دا غوا پا یوی سبانی دا سڑے والے شو بس راجو اندیش دا غوا دی زب حقی دا یو کمال اللہ رخ کارک ناشنا غن بعض علماء چې نه به بعض یې هاکې دې ها زمير نفس تراجه دې تمقتل نفس نو دې معنی دا ده اوه دا سړی په باج یې صد دې خپل نفس باندې انیم دا مړ دې مړ یو اندام راواله لاس یې خپل دې ته وای د بر ژوند دې دا معنی چې کړې د مرجوحه معنی ده مشهور جمهور مفسرین دا نه دې کړي پس دې یو شبهه نه کړې ده شبهه مخې له دار راغلي ده چې دا غوا خدای د پاره ذبح شو چې د بنی اسرائیل د زړه نه دی تعظیم وزي چې معبود نه ګڼي نو چې په دې غوا د عمل را ژوندې شي دا خو بیرته به دې په زړه کې د غوا تعظیم پیدا شي نه دا خبره خطا ده دا بس تا په لړ کې دا وه نه غوا خو به ذبح کړه تعظیم چې سبب ختم شه دا خو اوس موسی علیه السلام حکم وکړ چې دې غوا باندې دا سړی وه دا بدل بس الله رب العالمین چې په امسا باندې دریا بواله لارې ورکولې او ګټې والو چینه تراوته نو دغه کوم دا شباب راضي کړی چې بیا به دې خو د ګټې تعظیم راضي او دې خو د امسا تعظیم راضي دا خبرې مکوه بس هم دقه څه شوی ده دې غوا باندې دا مقتول والے شوی اگر چې بعض مفسرین به قصه کړی ده چې دا خود دې غوا د ذبح یو ده دې قاتل د قتل پد امام مالک میں کہ سلویخ کالو من کا سبب در سلویخ کالو دا استا یو قول نیو مفسرین کڑے بی دلیل سب حدیث کے منے راغل قران کے منے دے ذکر ودت اللہ رب العالمین فرمائی من گویل و ہیدی مقتول لرا پ بازی سر دے غوا باندے چھوی والے سڑے را جوان دے و یا کنا زوانا سنگ چلے چا وجلے بس حلوی چیزی فلانی دی اقبل وارو جلیو اللہ فرمائی کذالک یحی اللہ الموتا قیامت تلو ثابتی وہ سی تلس ثابت کا قیامت دق شانت برا جو اندی کئی اللہ تعالی مڑی لقیامت تو رزبان دے سنگ جب دنیا کے اللہ رب العالمین یو مقتول را جو اندے کو دقا اللہ رب العالمین با قیامت کے طول مڑی را جو اندی کئی ویوریکم او خی اللہ تاسو تا آیاتی اقبل دلائل دلائل د اثبات د بعث بعد الموت او د قیامت دلائل الله تاسو ته خي لعلكم تعقلون دي پرج تاسو عقل نه کار والي قران کریم کې دا طریقه دا ګور چې دا قیامت د ثابت کړي په مختلفو طریقو باندې کله قیامت ثابتې په دې طریقه باندې لکه دلته چې ویلې دي چګور الله رب العالمین څنګه دا مړی را ژوند دی کړو د سیم الله ټول مړی را ژوند دی کوي کله الله د قیامت اثبات کوي په پیدایش د اسمانونو د ځمکه باندې دا را ته وي انسانانو د اسمانونو د ځمکه باندې کله کې او کته باندې کله کې اسمانونو د ځمکه کله کې کنه وغټل چې دا مې پیدا کړی نو تاسو څنګه نشم پیدا کولای قیامت پر ورځ باندې تاسو څنګه نشم راپورته کولای کله به دې طریقه باندې اثبات کوي کله په دې انداز باندې کوي علا اخراج النار من الشجر الاخضر الله فرمایي وګوري اي انسانان ونا دا ونا کیسل کی سي وبي شني کنه ونا او دا غين الله رب العالمين اور رو بس کنه
دا تیلی د سره جوړیږي دا لرګي پورنی کنه دی او دا جوړ د سره یا سره کې دا وبدي وبونه جوړ دی لرګي چې وبنه نه دا ول نه خېنه نه خطل نه جوړیدل دقه وبونه الله رب العالمین ور راويست کرا وینېست او بازي دسی بوټی مشتا سوره یاسین کې برازي مرخ او عفار او توي دو بوټی دی او بل سره چې رګړ کې اورته بلشي اورته بلی دا ته چې کوم ماچس لګې کنه دا ګور دو بوټی دی یو دا مساله دا غبلې مسالې سره رګړ کې لګیې دا د دې دونه جوړی دی د دې کیمیکل میمیکل او د دې زبکه نش کوم شي نه پیدا دی نه جوړی دی او دین الله رب العالمین اور رو بس دې ولنا الله رب العالمین اور رو بس دغ الله بدا انسانان دوباره را پورته کړي دغ ان کله الله رب العالمین دا د شپې او د ورځې دا خوب په دې باندې الله استدلال کوي من د پاره زموږ په یوه لپاره چې څنګه انسان تاسو د کوم او به دې را بیدارم دا خوب چې دا خوم د مرګ ورور دی کنه ته چې څنګه وده شي څنګه خبر نه او بیا راپورته شي د قشان په یو وګد خوب وده شي په قبر کې بیا و دې زرا بیدار کنه قیامت پر ورځ باندې کله ان رب العالمین په دې طریقه باندې بیان کوي د قیامت قیاس الاعاده علی اخراج الانسان من بطن الام الله رب العالمین وای اے انسان ته می څنګه د مور د خېټه نه را پیدا کړو دنیا ته می راوسته د هغه جهنم دی جهان ته څنګه راوسته د قشان ته ولدی جهان نه پس برزخ دی او دا غینه پس به بیا قیامت ته منتقل کم څنګه مور د خېټه نه راوته چې به ورځ د قبر نه راوځي او د الله رب العالمین په دربار کې په میدان حشر کې ودرېږي نو په دې باندې کله استدلال کیږي کله الله رب العالمین قیاس الاعاده کوي بالقدره خپل قدرت باندې دا الله قدرت مانی کنه مانی چې بس الله قدرت کوي مانی ټول خبره ختم شي بس الله ان الله على كل شيء قدير الله پر شي باندې قادر دی چې قادر دی نه الله فرمای ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده نه دې تاسو پیدا شې او تاسو دوباره په قیامت کې را پورته کول مگر د سړي لکه چې یو انسان پیدا کوم ته وګورئ دا آدم علیہ السلام رواله تر اخیری انسان پورې دا ټول چې دا ما پیدا کړی او بیا قیامت کې بیا پیدا کوم دا ما تر اسلی کې یو قسم چې پیدا کړی ما ته دې شي آسان الله رب العالمین تاسو ګران نه دا ولی تاسو را لګیږي او د دین انکار کوي کله الله رب العالمین دین استدلال کوي چې وګوره کنه دا مړه دانه د تاپ دې زمکه کې واچول د تخم دین الله دا څنګه تازه بوټي راويست او تیغونه تراويست د قشان د امر او زری زری اډوکی دین الله تازه انسان جوړ کې قیامت کې ودرې کله په دې انداز الله خبره کوي قران کې بدان اندازونه مختلف تاسو له راځي کله الله په دې انداز باندې وي وګوري دا ورېزي دی ورېزو کې ما وبو ایساری کړې دین مې دا باران څنګه راوخ کړو د سیمه تار دې زمکه نه راپورته کړو چې دا برنه وبرې استیشن د لاندې نه تار وباسم قیامت پر ورځ باندې دغه رنګ الله رب العالمین کله دی انداز باندې لګی ای څنګه می چلی دی کسوړو نه د میوی رښتلی غونچ کونه دا باز میوی په خپل کسوړو کې کی اغه نه می دا میوی څنګه راوخ کړي د قشان تر تاسو قبرونو نه روباس ډیر مختلف اندازونه دي زیب زیب راځي ان شاء الله ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك اوس دلته زجر ده او دلته خباست ذکر کوي د دې کشرانو چې تاسو مشران ډیر بیکار او بنی اسرائیل او تاسو په خپل ډیر بیکار زړونم سخ دي ته لیکي سبب زیادت الخبائث خبائث د دې نور هم ډیر شو دومره غټه دی برق واقع را ثابت مړې الله رب العالمین را ژوندې کړل او دې په خپل هغه ولي نه دینه خو غټه برته خسته په کار دي کړل په کار د چې د سی واقعي ته د سړي زړه سشي نرم شي کړ نرم نشي نرمې د په کار دي کړ او دا الله نه یې ریدل په کار دي دا هغه مخې له ورز خو د زړه د نرمې دو په زیبانی د بي زړه سخت شو قیامت یې نیر کړو د الله احکام یې نیر کړو د نبی تا ویدارین شاته ورز والا پورا نافرمانی کې واقعي شو عجیب خل ځکه الله په وسرت کې ثم قصد قلوبكم بیا سخت شو تاسو زړه نه سخت شو من بعد ذلك رسول دینا پکار د چې دی واقعي نه پس کو استاد زړه نرم شي وي
استاد زړه د نرمې دو په ځای باندې سخت شو ثم د استبعاد د پاره راځي دي کی اشاره ست ده دي کی اشاره دي ته ده چې دا استاسو د زړه ډیره بعیده خبره ده چې دلایل ته ذکر کیږي او به د نرمې عجیب خبره ده یعنی معنا دا ده ډیره بعیده خبره ده چې انسان د دلایل مویری او به د زړه د نرمې تاسو عجیب خلک دلایل مولید او زړه نرم نشو ثم قصد قلوبكم قصد په لغت کې لیکيږي الغلظه والصلابه صحوالتا زړه کلک شي بالکل او دا ولي دغه کېږي سختيږي د دې خپل اسباب قیامت یې کې انسان مرګ بالکل یې کې د الله مخې ته پیشي بالکل یې کې ګناونه کوي او د الله نه فرمان یې نه کوي یو یو داغ لګيږي اخر کې ټول زړه تور شي د نور مختلف اسبابي دی باندې یو وخت مو خطبه هم کړې ده دوه میاشتې مخکې تقریبا د زړه د سخوالي اسباب هم ذکر کړو د نرمالي په اصطلاح کې د زړه سخوالي څه ته وایي عدم التاثر من آیات الله تعالی چې د الله د ایتونو تاثر نالو نعوذ بالله من ذلك تا ته آیت بیانېږي حدیث بیانې درسونو کې ناستې او خطبې اورې وعظونه او نصیحتونه اورې ته باندې اثر نه کوي چرت د ګنا نه توبه ونخ کلا چرت نیکی طرف ته ستا شوق پیدا نه شول دا زړه د سخواري دلیل دی ولا عیاذ بالله او د زړه د نرموالي او علاج اسباب هم الحمدلله شته مرګ را یاد کا زړه به نرم شي قیامت را یاد کا د الله ملاقات را یاد کا حساب کتاب را یاد کا قران تکینا نو طاعتونو عبادتونو کا ور وجونی س صدقه ورکا د بیمار بیمار کرسی وکا حدیث کې نور ډېر د اسباب ذکر د یتیم په سر لاس راکاږه دې سره زړه نرمېږي زړه نرموالي طریقه ده جنازو د مسلمان له لاړ شه اطلاع علی القبور وکا کله کله قبرستان ته ځای او نظر د عبرت په تور اچو چې دا خلک هغه چې په غزمه کې بګرځېده خمس مس لا دغه خور کې پراته زما هم دغه ځای له راځم دې سره به زړه نرم شي الله فرمایي ثم قصد قلوبكم بیا سخت شو استاذ زړه دا من بعد ذلك رسل ردینا ساثر په ونش فهي كالحجاره نداز من استاذ په شان ته د ګټو دی د سې زړه نه لکه ګټ بیا الله فرمایي ترقی بل سره نه او اشد قسوا او په معنا د بل بلکې زیات دی په سخوالی کې د ګټ نه هم الله ول فرمایي دا زړه نه لسی لکه ګټ بیا وینا نه د ګټ نه مسا اوس په نیولې ذکر نه کړه چې ګټ یې ذکر کړه اوس په نیولې ذکر نه کړه اوس په چې ورته واچې نرمي کې نه نرمي نرمي اثر به کی او ګټ چې ورته واچې ول نرمي کې نه نرمي د ګټ نه سره الونه جوړېږي چې تم کانه ګول باندې کانه به ګور ورته واچې الو به ته جوړ شي ګټ هم که شان ته ګټ اور په اثر نه کړه ځکه ګټ ذکر کړه او اوس په نیولې ذکر نه کړه الله فرمایي زلون نسی لکه ګټ خبره په اثر نه بلکې ګټ خلاخی دي د ګټ نم سخ دي او اشد قصوا اوس الله رب العالمین د ګټ یو درې فائدې ذکر کوي چې ګور په ګټ کې دا درې فائدې شته او ستا په زړه کې دا نشته نو دی وجنه ستا سودا زلون د ګټ نه بهتر دي و ان من الحجاره یقینا باز د ګټ نه لما خامخا غدی تفجر منه الانهار چرابېږي دا غین لوی لوی نهرونا تاسوګوري دی غرونه دی درو ته چلاټ دی علاقه او دی درونه دا غټ غټ خړونه را رواني دا خړونه سره راوتی دا دغه غر د ګټو نه راوتی ګور بازي خو دې شي خيسته ګټي چې لوی لوی نیرونه چې را روان دي او مطلب او مخلوق له فائدہ ورکه ساروین کې خړو دی انسانان هم خړو دی فصلونه هم خړو دی او فائدہ تیری او لا دا چې بجلی نه ډیمونه پیجول او خلک تاسو مره فائدې دویم قسم ګټه ذکر کړي و ان منها یقینا بعض نه دی ګټونا لما خامخا غدی شققو چې هغه وچوي وچوي داسې فیخرج منه الماء نروزی دا غین اوبه بعض ګټې داسې دي چې وچوي نو اوبه تر اوزي دي کې اشاره د چینو ته دا چینی هم کتلی کن دا چینی کم ځای نه راغلي ګټه چودلي او دا ګټې د میز نه خسته صفا اوبه را رواني مزیداری اوبه دې غرون طرف ته جلال شي چینو دا مناظر ډیر زیاته مازه کوي او انسانانو ته ګاډي ودرې په لار روانې ولې په ګاډي ودرې چینه دا چې دې بوس او ملګری بوتل کې ځان سره ولې کولر تر اډکه
شابه چې ځان سره سکول دومره خلق له فائدہ ورکړه ګوره دا خودونه خده دا ګټه ګټه که خلابې دومره فائدہ دا دویم درجه کې ګټه دا اول نه ډیر اوچته درجه والا و چې هغه خورتي را روانو نیر دا دویم دا سیده چې خور خونه نه نیر خو زه دومره یو چینه خوده کنه چې مخلوق ته فائدې لري زنانه راځي ګدر شان ته دا چینه کورونه ته دیو بول ساروی مرایي خلق ته فائدې دریم ګټه ذکر کړه و ان منها یقینا بعض د دې ګټو نه لما خما خاغدی یهبط من خشیه الله چرار غړی د الله د يرینا دا دریم قسم ګټه او بو خت نه دی راوته خدای الله د يرینا د غرنا راور غړی خلق کوئی کنه وی لینڈ سلایډینګ وش اکل اکل چې کم دی دا دغه کیږي د غرور د کمرې رار غړی ای سرکون باندې پراتی روډم باندې دا د الله د يرینا کیږي غر د الله نه یریږي انسان او د غر کانی د الله د یری نه راغړي استاد له یو راز د شو نه را پیدا د الله د یری استاد څنګه زړه استاد له خو د ګټنه به تر او عیاذ بالله الله رب العالمین دې زموږ د زړونو اصلاح وکړي او الله زموږ زړونو نرم کړي ځکه نرم زړه د الله ډیر خوښ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې زړه کو سخت نرمي و ډیر شفقت پکې و سو بیرې څخه تکلیف کې ولید غریب به ولید کندرنده یتیمانان به ولید ډیر مخه پکې ده تردی پور کله بو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا رنگ مبارک وسه بدل شي حدیث کې راځي چې هغه د مزر قبیله راغو غریبانان او کپڑے هم سمینه وی چولې رنگونه د شي د غودي لوګو والی رنگونه خراب نو د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په مخ مبارک کې وای تغیر راغی صحابه خفش ټول نو ول خپل کور ته منډه دومره نرم ځړي چې زه ګورم په کور کې څه خوراک څه کاږي د میلمانو لري او بس مسافر راغی ابې صحابو ته لاړ شي مړ کور نه راوړي دي خلکو ته د کپړو هم ضرورت دی د خوراک هم ضرورت دی چې صدر کر کور کې وره وړي صحابه کرام را روان دي سو کپړې راوړي سو خوراک نه راوړي یو صحابي تیلې وې دون را ډګه کړي چې لوم چته ولې نه شو سم د ځوان زوی صحابه تکړه خل و چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ډیری وړي د کړي کپړو ډیرې هم ولګي د خوراک ډیرې هم ولګي او رنگ مبارک سم پړق وره خوشاله شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کمزور خلکو په مدد به خوشاله ده رنگ مبارک او پړقا وکړه خوشاله دي لاس چې خلې دې کمزور خلکو زمانه مرګره مدد وکړه دا نرم زړه ډیر ښه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غیب کې د خپل موسی سا خطلا د لور زوی او د زینب رضی الله عنها نوی جړل استرګو نه اوخ کې وتر روان شو دا هغه سا اخري سلګي صحابه ته د الله نبی داسې دي وې دا رحم دې کله نو سین نه رحم دو وجه نه دا کار کې خپل زوی ته هم جوړلو ابراهیم ته بوی کړلو خپل یې کړلو چې ابراهیم ستا په جدای باندې موږ ډېر غمجنې نرم زړه دا د الله ډېر خوښ وم الله نه دی الله بی غافل غافل او بی خبر عما تعملون دا عملون چې تاسو یې کوئ افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله د دې ربط مخکې سره دا دی اوس مخکې د قسوة القلب تذکره وکړله اوس د دې آثار ذکر کوي اثرات زړه چې سخت شي کنه نو بیا په انسان کې دا مرضونه راځي لکه دا دلته چې ذکر کیږي پینځه غټ غټ مرضونه دلته اوس د دې اهل کتابو پینځه خباسات ذکر کوي او د دې ځای نه د دې اوس دا کشرانو خباساتونه دي چې د قران د نزول په وخت کې کوم اهل کتاب موجود اغي بدا دا مرزونه پکيو بعض خوچ به ټول علي کتاب کې دا 15 قباحتونه بعض دا 15 مختلف ډلې چا کې یو مرز چا کې بل چا کې بل لکه دي وخت مختلف فرقي یو فرقه کې یو گمراهي په بل فرقه کې بل غلطه عقيده په بل فرقه کې بل غلطه نظريه په بل فرقه کې بل بدعت تقسيم شو کې بدعت کې شو بل بدعت چې مطلب مطالعه وو حیران وشه څو په یو تیار کې پروت دي څو په بل کې پروت خالص سوچ قران او حديث چا سره نشته نو دوی کوم د قشان تر ډلې نو یو ډلې ته دلته ذکر کوي او یا د سی وای چې یو قباحت دلته ذکر کوي په پینځو کې هغه دا ده چې دی بد الله په کلام کې کلام د الله کې به تحریف کول او دلته تحریف لفظي مراد دی بر لفظ به یو معنا به ولا ورانا تحریف معنوي دلته مراد دی تحریف لفظی به بل ذکر راځي سوره مائده کې ان شاء الله دلته تحریف معنوي لفظ به وینو معنا به ورانه کوله
دا کار به دوی کول لکه بعضی خلک چې غلط عقیدی کړي نو قران هم غلط کی نعوذ بالله دا قران غلطه معنا کوي اله کدا تسکه وہ خود بدلتے نہیں قران کو بدل دیتے ہیں پخپل ازان نہ سمئی زان نہ بدلی خپل عقیدہ قران بدلی دی زان سے قران کے غلط غلط معنی کہی لگی لکه یو گمراہ ہٹلا دا داگی عقیدہ دا چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ذات په لحاظ باندې نور دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات په لحاظ باندې بشر کړ انسان پخپل د الله نبی فرمای انا بشر من البشر زد بشر نه بشر قران په دلیل قران کې الله فرمایي قل اي زمانه دې خلق ته وایا انما انا بشر يقينا زچيم زګوره بشر يم دا کوم خلق چې دا عقیده غلطه ده کنه اغي سوي ويننا ودا دسي دي انما انا بشر دا انما له حسر نه سجول ان يجداك او ما نه ما نافيه جوړك ان يقينا خبر ده چې ما انا بشر زګوره بشر نیمه ګوره شي سکه ولټيك دي ته لکه دي تحریف معنوي الله په کتاب کې لګي غلطي معنی کې ولې دي چې الله نه يري دي يهود کې دا مرض تورات کې دوی تحریف معنوي کوي نصارا او په انجیل کې تحریف معنوي کوي نه الله مؤمنانو ته وي چې تاسو څه خیال دي مؤمنان تاسو دا تمه ده چې دی په تاسو باندې ایمان راوړي او دی با تاسو خبره ومني نه نه اغه خپل کتاب نه مانی نو تاسو اسلام سره مانی اي په خپل کتاب کې لګي تحریف کې په کوم کتاب دی ایمان دعوه کړی دا او دا زمونږ لپاره آسماني کتاب دی اغه لګي دی هغه کې غلط لګي او تحریف معنوي کوي تاسو سره وسنګ تاسو اسلام مانی افتطمعون آیا پس تاسو تما کوي اي مؤمنانو د دې يهود په بارکه اي يؤمنو لكم چې ګني دی به خبره مانی تاسو خبره مانی ایمان برلودي استاذ دا خیال وقد كان فريق منهم يقين اشتدي ودل دوينا يسمعون كلام الله شيء اوريد الله تعالى كلام فدي خبر وزدت زان بيكا دي بارش لبعض خلق وبعض خطا خبر خطا نش زمن بملك علماء دي من احترامكم ويو عالم كي خطا شي بخطا بس مزا ادبي بخبل زي ادب بكو بيدبي بنكو كنزلي بدر دي دا بنكي خود سی بابا یہ خبر ہے خطا یو عالم دی مشور عالم دی وعزنا من نسیتنم کہ خان داس اگے وزے کہ خطا شے ہوئی قران وی دا اللہ کلام دی او دین مخ کچ کم اسمانی کتابون راغلی دا اللہ کلام نو نہ تورات دا اللہ کلام نو انجیل دا اللہ کلام دا خبر ہے خطا شے دل تو گورا یسمعون کلام اللہ دا کم کلام مراد دی خبر دے چار وانا دا یہود دا کتاب ندلتا کلام اللہ سدے دا غوی کتاب تورات الله كلام دي تصل الى الله من خطا شيء سوره بقره ولا سي فاره كده خبر موجود ده الله فرمائي بدي كي يورد لا دا يسمعون كلام الله بي اوريد الله تعالى كلام ده تورات اوري لغي ده بيت مستلك يجي ثم يحرفونه بيدي تحريف كي باغي كي تحريف كم يوكي تحريف معنوي ده سنة معلومي ده الدروس لفظنا من بعد ما عقلوه دیتا تفسیر بر رائے ہو پس دا دینا چی دوی داغی پا مانا بانی پویش من بعد ما پس داغینا عقلو چی دوی پویش داغی پا مانا باندی دا دوی عقل کی داغی اگا مانا پریوزی او دا دینا بعد را لگی کی تحریف پکی کئی او لگی دی غلط ایمانی تر ہو باسی غلط عقائد تی ثابت ای غلط عمال او بدعات تی ثابت ای لگی ای قرآن بوئی دا بعضی مولیان چې دا د بدعات او د خیراتونو قائل دي کله ایسه وي تاسو ته پته ده کوم ټکی وایي قرآن یو قرآن کې الله وایي فاستبقوا الخيرات فاستبقوا الخيرات او خیرات براشي انت به تزوي هم چې خیرات نه مراد د پښتنو خیرات دي وته دا پښتنو خیرات دي صدا الله باندې دلته مفسرین وګوره کتاب راواله مونږ ته وخایه دغه معنا راته ته وخایه دا تا چې کوم وکړه وګور قران کې راغلي دا خلک خیرات نه قران کې الله یو بل نه مخ کې شي په خیرات کې تکړه شي خیراتونه ډیر وکړي مولا صاحب کې تاسو پور شوي چې دا واخه مخ ته ځل شي شابه خیرات دي به تحریف کو قران کې ډیر خلک تحریف کوي کنه فاستبق الخيرات نه دا غلطه معنا اخلي پس ته دې نه چې خبر پوي شو وهم يعلمون او دي خطويږي وهم يعلمون معنا دا
دوی پویږي چې دا تحریف د ګناکار دی او هم يعلمون ما فی تحریفه من العقاب چې دا الله په دې کتاب کې کوم تحریف دی او د دې کوم عذاب دی دوی پاره خپویږي خو بس د دنیا مفادات ولستر ګړندې کړی